چې هم تهذیب دی هم خوږه د ګړېدو ژبه ده ملګرو غوږ شئ دا زموږ خپله پښتو ژبه ده ښه یې کړه یاده چې بیا سوچ هم په پښتو کې کوي د ژوند ګلبڼ کې د ژوندون د ترانو ژبه ده. اوس د پروګرام په دې برخه کې ښاغلي جنرال آزاد صاحب ته بلنه ورکوو چې سټیج ته راشي او د دې نه وروسته بیا د اورنګ اباسین نمبر دی. ښاغلی جنرال صاحب. درنو ملګرو ستاسو په اجازه لکه چې هر شاعر وایي چې زه شاعر نه یم او دا زما احساس دی زه هم وایم چې زه شاعر نه یم او دا زما یو د زړه احساس دی تاسو ته به بیان کړم. زما د شعر عنوان دی او دغه متن هم پوره د دې سیمینار د روحیې سره برابر دی. عنوان دی یوه خاوره. خاوره یوه ده لرو بره له آمونه تر اټکه له چتراله تر بولانه دا تپلې کرښه توره توره یوه پلمه ده خوشې خوشې یوه کیسه ده هسې هسې دلته ژبه ده یوه اوښکه مسکا یوه ده دیره چیلم سکروټه خمار یو نشه یوه ده خاوره یوه ده لرو بره کوهاټ پروان که بدخشان دلته ونه ده یوه څانګې ډېرې پاڼې پاڼې میوه او مزه یوه ده یو ټغر ده یوه وړۍ یوه شړۍ یو جولا ده یو ماکو یوه تنسته یو سپین غر ده یوه بزرګه یوه کرکنه یوه څېړۍ یو سرګړی یو مزری یو نختر دلته نغری یو اورې یو لمبه یوه لوګی یو تاوی یو دی کټوی یوه ده کلال یو ابۍ یوه ده ابا یو پلو یو شمله یوه ده دا یو کور دی یوه کوړمه دلته ګل د ګلابو بوی د سنځلو خولګۍ د ښکلو خوب د غرمو ګودر مازیګری ټوله سره یو دي دلته خړې تړې خړ کورونه خړ سیلابو خړ ډاګونه سره یو دي مارانو لړمانې یو شان چیچلکه یو شان سیزلکه زګیروی درد یو پړسوب یو دی دلته توتکۍ یو شان زاله جوړوي دلته ستنه ګوتمۍ یوه ده بخۍ یوه ده دلته جنکۍ یو شان سروکي وایي یو شان په لپو منګي ډکوي یو شان مینه او کینه کوي دلته ماشومان یو شان شلامیر او پټپټانه کوي یو شان مخې اچوي د کالام او کوکچې د اوبو خوند یو دی خاوره یوه ده لرو بره باګرام بګرام دی که بامیان دا د پښتو د پښتون ویجه دا د پښتو د پښتون ویجه دلته ټبر یو دی د ساکانو آریایانو سپین هونانو دا د احمد ټاټوبی د روښان لاره د حمزه غزل دا د بیټ نیکه بورجل ګرده سره یو دی دلته سندره یوه سروکه یو غړانګه یوه ده خاوره یوه ده له خیبره تر شیبره شلمان که حیرتان دلته ناتار دی د ناپایه یرغلونو د پیړیو شاته د یو مین په سیمه د یو ګناه په تور چې څوکیدار نه دی د یو ګناه په تور چې څوکیدار نه دی د چا نوکر و پیردار نه دی پرې وریږي ګولۍ د اورشیندې په شان ای د اسمانو خاونده دا څنګه تقدیر دی چې تدبیر نه لري پرون مې پلار وسو نن زه په بټ کې سبا د زوی وار دی دلته تور سترګې او شین سترګې پیران یو شان غړبړې کوي په پردیو دیرو کې خپل سر و نقشو کې رښکل د تورو تورو کرښو د بېوسه لاس تړلو امیرانو په لاس رښکل د تورو تورو کرښو د بېوسه لاس تړلو امیرانو په لاس د ټوپک په ژبه د مرګ په تبه د څو لاسپوڅو نانځکو په نڅاو دا ټول د چا په وړاندې د یو بېوسه لیوني مین په خپله ځاله خپلو کیسو خپلو ورشو مین په ګنډیري او کستیري مین په سوله په سودا مین په هسکو هیلو هسکو غرو مین په سپینو زړو سپین سبا مین خدا د مکار پاډوګر ستره لوبه د بشریت له پولو ښکاره سرغړاوی او سپکاوی دی لرو بر کې دا بربنډه دسیسه ده دا د مکار ښکاري یو چال دی چې جوړ شوی یو جال دی چې خور شوی
یوه پلمه ده د ویش روحي پښتون و پټان نوم د افغان دی دا یو کور او یو کهول دی دلته مینه او کینه ارمان و زمان یو دی شرنګ و شپېلۍ نتکۍ نکریزه چارګل و پیزوان یو دی دلته تورې زیړې بلبلې زرکې او چتکې یو شان شپېلي وهي پامیر د آمو او اباسین سرچینه ده څپای یوه شور و زور یو ګودر و منګی کټوری یو دی روښانه لمر سپوږمۍ تروږمۍ یوه ده دلته غلچکې یارانې په بامو په ګودرو په دسمالو په پټاسو د ورکوټو ریبارانو وړې وړې خبرې مینه او جګړه د زړونو درزا یوه ده خاوره یوه ده تیرا میوند دی که سیستان شابورۍ ده که ملاله علایي که زرغونه ده یوې دښمن یوې اشر یوې غوبل غشی توغ و ناره یوه ده ای رنګینو میرچمنو ما ته غوږ شئ هلته ایوب دلته لوی خان ویده دی هلته ایوب دلته لوی خان ویده دی هلته خوشحال دلته ایمل خان ویده دی دیره یوه ده هدیره یوه ده خاوره یوه ده لروبره کابل و پېښور رزمک و ګندمک ورته ګورئ ناروا ده لروبره کونډې ډېرې بې شمېره یتیمان سور باران دی د ګولیو په دې خاوره په پښتون هم په افغان غلی غلی ګونګوسی دی هرې خواته واورئ خلکو ای د نړۍ خلکو دلته هر څه یو دي یو وینه یوه ده ژبه یوه کیسه یوه ده هوډ یو لاره یوه ده دلته سر په سر سودا ده د غچ له هیبته د ګلپاڼو زړونه د ګلپاڼو له زړونو وینه څاڅي د هسکو غرونو هیبتناکه غاښې سوچونه او خیالونه بدلوي واکونه جوړښتونه بدلوي لارې ګودرې سیستمونه بدلوي ای ویښو ویدو خلکو هډه سرخ کوتل و مندیګک په جار نارې وهي چې دلته پیڅکه پلو یو دی کجل و رانجه یو شان سترګو ته خمار ورکوي سپیلني و ماڼوګان د سترګورو سترګو رد بلا ده هر څه یو دي لامونه تر اټکه له هرې تر هزاره له واخانه تر سیستانه یوه ټوټه یوه میراسه ده دلته نوی شان خوځښت نوی شمال د نوي پسرلي په تمه تر څو د ځمکې زړه وچوي د ښکلي ګل د ګلغوټۍ په تمه تر څو د زړي زړه وچوي د خوږې شانته میوې په تمه باور چې د اغیار بچی به زړه وچوي آزاده نن دی که سبا لر دی او کبر دا ټاټوبی یو لوی کور د افغان دی ډېره مننه وبخښئ